بیا هم ستړي مشي په هیواد کې دا کرونا ویروس مثبت پیښو شمیر له 1500 څخه هم پورته شوی دی، خو له ښه مرغه چې بېرته رغېدلي کسان هم لرو. تر یوې اندازې پورې ډېری هیوادوال زموږ بېرته له دغه مرض څخه رغېدلي دي. ځینې ولایتونو کې بیا وضعیت ګډوډ هم اعلان شوی دی، ځکه تقریبا له شلو کمو ناروغانو کې شپږ 15 تنه موږ مړینه لرو. ورسره جوخت په ډېرو ځایونو کې ډاکټر صاحبانو شکایتونه ویل چې ګواکې دوی ته هغه صحي اولیه وسایل نه دي ورکړل شوي، او دوی د ځان د ساتلو لپاره هیڅ هم نه لري. خو حکومت بیا وایي چې ژمن دی ټولو ډاکټر صاحبانو ته دغه وسایل پوره کړي، او ډاکټر صاحبان دوی ته د جګړې د کرونا پر وړاندې د جګړې د لومړۍ کرښې اتلان دي. او ګواکې د دوی په وینا چې ټول هغه وسایل باید ورته پوره کړي او وروی رسوي. دوه ځلې چین په دغه برخه کې مرسته وکړه، یو ځلې هند او نورو هیوادونو هم مرستې ته چټر والی. د اسلامي همکاریو نړیوال سازمان هم له افغانستان سره مرستې کړې، خپل افغانستان هم تقریبا 25 میلیونه ډالر بودیجه دغه برخې ته ځانګړې کړې وه. خو تر ډېره پورې یو نوم چې ورکړل شو دغه د کرونا خلاف په افغانستان کې هغه مبارزې ته یو بل نوم هم ورکړل شو چې د ځینو خلکو په نوم باندې د کرونا مبارزه ونومول شوه، او هغه 3.5 کیلو غنمو کیسه بیخي خراب کړه. دا چې حکومت په دغه برخه کې څومره ګامونه اخیستي دي او څومره ګامونو ته نور ضرورت په کومو برخو کې اشتباهات شوي دي، په نننۍ خپرونه کې راسره حاجي صاحب سهارګل هزاربوز د سیاسي چارو شنون کې میلمه دی، له ده سره به خبرې اترې لرو. حاجي صاحب ستړي مشي بخیر راغلي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او تاسو همکاران ته سلام او هیلي وړاندې کوم. وعلیکم السلام. خدای پاک دی دا کم مرض او کم آفت په مسلمانانو او په نړۍ خلکو باندې نازل کړی. الله دې نور زموږ توبې قبول کړي او دا مرضونه دې موږ او د جهانیانو نه لرې کړي. هغه هم یو بشر دی او انسان دی. تا ډېره ښه دغه وکړه چې دولت په دې کې ډېر هر څه کړي او مسؤلیت لري، داسې مسؤلیت لري چې د افغانستان ولسونو او د دنیاوالو خو حکومت ته توجه وي. دا حکومت کم کار مخکې وړي او څه کوي. مګر بدبختانه دا ډېر یو بد مرض دی، وایرس دی، په غونډ دنیا او په غونډ جهان باندې دی. مګر د افغانستان خلکو ته دا بعد دي چې دې مرض نه خپله ځان وساتي، نه خپله ځان پیاخته کوي او نور گوانڈیان او دا کم امسایگان او خلق دی دا مخته کئی باید دین جدی دی دغاو کی پا دی خاطر بانده چی دا دسی مرض دی جهانیان تا سوولی دل پا خپلا لکا چین لکا جرمنی فرانسا لکا دا نور هیوادونا امریکا او برطانیا چی آغا دیر یو قوی پیشرفته ملکونه دي او په دې ډاکټرانو په سیستم کې په نورو سیستمو کې هغوی ډېر بخکې دي او ډېرې یو ښې کارخانې لري او ډېر یو ښه ډاکټران لري. نو بدبختانه بیا د دې مرض دغه یې پیدا نه کړ، واکسین یې پیدا نه کړ. نو واکسین یې دا دی د خلکو نه زما دا هیله ده او دا مې توقع ده او دا پې غږ کوم د غوړ افغانستان فقیر ولس خلکو باندې او دا کم چې نور خلک سرمایداران دي په دې هم غږ دی چې دینا چې تاسو بچکیږي په یو شی بچکیږي چې په کورو کې. حاجی صاحب راځو دې ته، تاسو یادونه وکوله چې امریکا شو، کاناډا شو، چین شو، جرمنی او دې ته ورته نور هیوادونه چې د کرونا ویروس ځپلي دي تبه نه غلطه ورته امکانات هم برابر شوي دي. حکومت ورته ډاکټر صاحبانو ته هغه کوم لوازم چې په کار دي هغه هم ورته برابر کړي دي. افغان حکومت هڅې او کړنې د کرونا سره د مبارزې په پار څنګه ارزوي؟ د افغانستان حکومت او تاسو ته خپل معلومه ده د افغانستان خلک ډېر سخت نور کرونا مرض سره اخته دي. ګوره جنگ دی بلکې بدبختی ده، دا سیاسینو د جب ګټې په خاطر باندې د افغانستان نظام کې څه رقم ګډوډي اچولې ده چې هغه د کرونا مرض دم ډېره زیاته بدبختی ده او افغانستان خلکو ته
عصبي تکلیفونه پیدا کړي، سوچي تکلیفونه پیدا کړي. د افغانستان هغه پخوانی کنډوالو فکرو ته خلق کړي دي، مګر بدبختانه بدبختانه په افغانستان کې کو دې سیاسینو قربانی ورکړې وای او دې سیاسینو وطن ته خدمت کړې وای چې دا دا سوچونه او دا نور مرضونه، عصبي مرضونه او تکلیف ذهني مرضونه به هم خلکو ته نه پیدا کېدلې او تجارانو باندې به هم دا اثر نه غورځېدلې. لکه اوس وګوره حکومت هر څه کړي دي او بیا به هم کوي او دا مسؤلیت دی. ګوره تا ډېره ښه پوښتنه وکړه په د ډاکترانو په باره کې. ګوره تاسو ته خپله معلومات، ډېر خلک ډېر ډاکتران مونږ قربانیان شو د همدې مرض په خاطر، قربانیان شو، قربانۍ ته حاضر شو او قرباني یې ورکړه او خدای دې وبخښي او خدای دې هغه فامیل ته صبر جمیل ورکړي. نو حکومت سره کوم شی چې کړی دی دنیاوالو کړی دی، دې حکومت هم کړی دی، داسې نه دی کړی چې بې غوره ناست دي. خپل وسی د خپل کم مسئولیت چې دی هغه ښه په مخ کې وړاندې وړي او هغه قربانۍ ته حاضر شوي دي او جنگ ته تیار دي او په مورچه کې ورته پراته دي. باجی صاحب، ځینې وختونه موږ داسې هم واورېدو په راپورونو کې، تاسو به هم اورېدلي چې مثلا د کرونا خلاف جګړه کې چې ځینې وسایل اخیستل په ځینو ولایتونو کې هغه ډېر لوړ واخیستل شول، نرخونه په ترموزونو باندې ځینې نومونه ولیکل شول چې حتی 5000 افغانۍ یو ترموز واخیستل شو، د کمپالو بیې او نورې کیسې ورسره، 4.5 کیلو غنم په ډېرو ولایتونو کې توزیع شول. ستاسو له نظره چې دغه کارونه په خپله دولت غوښتل چې همدغه ډول ترسره شي که نه، ځینې اشخاصو غوښتل چې په دغه حالات کې هم چې ولس تر هر څه زیات لاسنیوي ته اړتیا لري، کومک ته اړتیا لري، وضعیت داسې ګډوډ کړي؟ ګوره وروره، خبره داسې ده، د افغانستان خلکو ولس ته باید پوه شي چې دومره بدبختۍ ته او دومره شرم ته حکومت جوړ کړه، دا د حکومت مخالفین دي. ګوره 4.5 کیلو غنم هیڅ وخت حکومت نه وایي ته 4.5 کیلو دغه ورکړه، دا 50 کیلو بورې ار دغه کو، دا غلطی د شاروالۍ ده، دا غلطی د گذر وکیلانو ده، دا د وکیلانو ده او د هغه سړي غلطی ده چې هغه د هغه ځای مسؤول و، هغه امام و، امام او وکیل باندې دې اعتماد وکړه چې دا بې اعتمادي هغو وکړه، هغو نه به باید حکومت ته زه دا خواهش کوم، حکومت ته زه دا وایم، اے حکومت دې د پاره صالحین خلک دې ته، هغه خلک چې تاسو ته مسؤلیت لري او دا مسؤلیت ور تاسو ورته په غاړه کړی دی، هغه نه پوښتنه وشي چې د غریب پوښتنه وشي، د یتیم پوښتنه وشي، هغه بیچاره کونډه چې په اول خط کې میړه شهید شوی دی او هغه بېګا ته ډوډۍ نه لري، هغه ته ورسیږي. ګوره د افغانستان خلک غون غریب نه دي، غون خل غریب نه دي. ګوره ترکیه ده، کو دوبۍ ده، کو هندوستان ده، کو دغه ده، حکومت ورسره کومک دغه نه دی، خوراکي نه دی کړی، دا تاسو ته معلومه ده، دنیا ته معلومه ده. مګر هم د افغانستان کې ځینې خلک دي د تخریب دپاره دا چغې وایي او دا حکومت تخریب کوي او حکومت بدناموي، دا ځینې خلک تخریبکاران دي. هغه نه غواړي چې په افغانستان کې داسې یو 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 ښه نوم ولري چې دنیاوال ورسره کومک وکړي، مګر هم دنیاوالو دا حکومت سره وعده کړی ده او کومک یې کړی دی او راضي به خیره نور به هم راضي، لکه هندوستان چې کړی، لکه چین چې کړی، لکه امارات چې کړی، لکه سعودي چې اوس دغه وکړه، همداسې دنیاوالو نورو اروپایانو چې کومک کړی او کوي به د خیره سره. مګر هم دا زه هغه افغان ته وایم چې نوم افغاني او د افغانستان بیرغ او خاوره تخریب کوي، نالت په داسې انسان. ډېره زیاته مننه، کورودان سلامت به خوشحاله او سید رنو بلیدون کو اجي صاحب سهارګل هزار بوز را سره په خبرونه کې ملمو. زه ورستای برخه هم سره ګورو، بیرته برابر زه خبرونه ته تاسو مو ملتیا وکړي. لاجي صاحب مننه لراتک څخه، کور مودان ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.